افغانستان چې له څلورو لسیزو راهیسې د سولې او امنیت تږی و، خو د دې لسیزو راپوروسته د اسلامي امارت په راتګ سره سوله او امنیت پکې ټینګ شوی. د دې سولې او امنیت د ټینګښت پر وړاندې نړیوال بېلابېلې بهانې لټوي تر څو خپلې ګټې خوندي وساتي. کارپوهان په دې تړاو وایي چې په افغانستان کې د اسلامي امارت بیا ځلې واکمن کېدو وروسته سرتاسري سوله ټینګه شوې ده، چې په خبره یې په دې خاوره کې هیڅ ډول ترهګر فعالیت نه لري. د کتونکو په خبره اسلامي امارت بریالی شوی چې د ولسونو په همکارۍ په هیواد کې سرتاسري سوله رامنځته کړي. باید د دغه کسانو چې کوم کدرونه دي او حرفوي کسان دي او مسلکي کسان دي، هغو غاړو کې ګلان واچوي، او که هغوی دم چې غل نه وړي وایي مل دې واوړي، که دوی نه وړي هغوی نه راځي، دوی دې دعوت کوي، که دوی نه دعوت وي هغوی دې خپله رئیسي وطن مور ده، د مور خدمت په ټولو فرض ده، مصارف دې د وطن پیسې وي دي. زه په ټولو هغو قدرونو غږ کوم چې را دي سي دلته، او بالکل یو نه یو ځای کې ورته لکه اوس فاروق اعظم صاحب کور یې په لندن کې ده، بچان یې لندن کې دي، او سپین ږیری ده راغلی د ابوبرق ارشد مشاور ده، دغسې د نور ځوانان هم رئیسي، که رښتیا وطن پرې ګران وي، رښتیا وطن مور غوندې، نو فاروق اعظم غوندې دې دغسې راشي. په ورته وخت کې بیا یو شمیر کتونکي ټینګار کوي چې د اسلامي امارت د حاکمیت وړاندې د داعشو پر وړاندې د اسلامي امارت مبارزه اغیزناکه او ګټوره وه. د کتونکو په خبره د اسلامي امارت په راتګ سره په افغانستان کې د ترهګرو ډلو پر وړاندې رغنده ګامونه پورته شوي دي. د خوارجو سره مبارزه نننۍ نه ده، بلکې یعنی په تیر د اشغال سره په وخت کې هم چې د اشغالګرو سره مبارزه کېده، په هغې وخت کې د هغې تر څنګ د خوارجو سره هم مبارزه کېده. او په اوس وخت کې الحمدلله کله چې د اسلامي امارت په بیرته راتګ سره د اسلامي امارت لومړنی ګام، او چې اسلامي امارت په هغې باندې معروف هم ده، هغه امنیت ده. او امنیت یعنی هغه جسمانی او روحانی او هر نوع یعنی تحفظ خپل ملت ته ورکول دي. نو الحمدلله اسلامي امارت په دغه عرصه کې داسې لاسته راوړنې لري چې نن موږ د امنیت کې ژوند کوو. دا په خپله دا ثابتوي چې اسلامي امارت د ټولو ترهګرو خصوصا د طاغوتیانو او د خوارجو په مقابل کې ډیره ستره مبارزه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت په راتګ سره په ټول افغانستان کې د سولې ټغر غوړېدلی دی. هیره دې نه وي چې د سرپرست حکومت مشرانو تل د ټولو هیوادونو سره په متقابل احترام ولاړ اړیکو غوښتنه کړې ده، او ویلي دي چې چاته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو د ګټو خلاف وکارول شي.